لاندې ضرب ترسره کړئ او ساده شوې نسبتي افاده یې وښایئ. ډومین یې ورسره ذکر کړئ. نو راځو لومړی د دې ډومین ګورو. نو یوازیني هغه قیمتونه چې دغه افاده ورسره نه تعریفېږي هغه قیمتونه دي چې په هغې سره دغه مخرج صفر کېږي. نو چې کله مخرج صفر شو بیا دا افاده تعریف نه لري. نو مخرج کله صفر کېږي؟ کله چې A, B, X یا Y د دې څلور واړو څخه هر یو صفر قیمت واخلي مخرج صفر کېږي. نو راځو د دې ډومین داسې لیکو چې ډومین یې عبارت دی ټول A, B, X, Y قیمتونه د A, B, X او Y قیمتونه داسې چې A, B, X او Y دا مساوي نه وي له صفر سره. نو دا چې ډومین هم ورته ذکر کوو. اوس راځو دغه الجبري افاده څنګه کوو؟ ساده کوو. نو دا چې اوس ضرب حالت کې ده، ضرب حالت کې صورت سره ضربېږي، مخرج له مخرج سره ضربېږي. دلته به ولیکو چې صورت کې موږ ته څه پلاس راځي؟ صورت کې پلاس راځي 3x مربع y ضرب دی 14 a مربع b او په مخرج کې پلاس راځي 2ab دلته او ضرب دی 18 x y مربع. اوس راځو ګورو چې څه شی له څه سره ختمیږي. نو را به شو دلته 14 په 2 ویشل کېږي، 2 په 2 ویشل کېږي، دا به ساده کو، دا به یو شي، دا چې په 2 ویشو 2 پاتې کېږي، 3 په 3 ویشل کېږي، 18 په 3 ویشل کېږي، دا به یو شي، دا به شپږ شي. دلته راځو a مربع هم په a ویشل کېږي، a هم په a ویشل کېږي، دا به یو شي، دا به a پاتې شي، b به له b سره ختم شي، x مربع هم په x ویشل کېږي، x هم په x ویشل کېږي، دا به یو شي، دا به x پاتې شي، y هم په y ویشل کېږي، y مربع هم په y ویشل کېږي، دا به یو پاتې شي، دا به y شي. نو اوس ګورو چې دلته موږ سره څه شی په لاس راغله. صورت کې موږ سره پاتې کېږي دا یو خو ضرب حالت کې توپیر نه رامنځته کوي، پاتې به شي ax او مخرج کې پاتې کېږي شپږ y. اوس به راشو ډومین به ورته معلوم کوو. موږ وایو چې a b x او y دا باید مساوي نه وي له صفر سره. نو تاسو ښایي دلته ووایئ چې y خو به در سره ومنو، دلته خو x a b یو هم نشته، دا څه بې مفهومه خبره شي. دلته موږ لیکو دا موږ دې دپاره کوو چې صحیح ده چې دا په a x b کې دا تعریف لري، یعنې دا بیخي پکې شامل هم نه دی، خو دې دپاره چې دا دواړه افادې دا افاده له اصلي افادې سره معادله پاتې شي. حتمي ده چې دغه شرط ورسره کېږدو، د دواړو ډومین باید یو شی وي. بلکې داسې هم ویلی شو چې که چیرې دا د اف ایکس تابع وي نو بیا باید دواړه عین ډومین ولري، ځکه که چیرې عین ډومین نه وي دا بیا بېله تابع ده او دا بیا بېله تابع ده. دا بیا په a b x کې تعریف لري او دا په a b x کې تعریف نشي لرلی.